امریکا د طالبانو هیلي په اوبوله هوکړي د افغانستان الوتکې تاجکستان ته ورکوي. د امریکا متحده ایالات به هغه نظامي هلیکوپټرې او الوتکې چې د جمهوري نظام د سقوط پر مهال تاجکستان ته لیږدول شوي دې هیواد ته ورکړي. رویټرز خبري اژانس د امریکا د مرکزي قمندانۍ د قمندان جنرال مایکل کوریلا له قوله لیکي امکان لري چې متحده ایالات هغه نظامي الوتکې او هلیکوپټرې چې د افغانستان د جمهوري نظام د سقوط پر مهال تاجکستان ته وړل شوي دي د دې هیواد په واک کې ورکړي. جنرال کوریلا دا موضوع تېره اونۍ له تاجکستاني چارواکو سره د لیدنې پر مهال مطرح کړې. رویټرز خبري اژانس په تاجکستان کې د امریکا متحده ایالاتو د سفارت له قوله لیکلي د امریکا د مرکزي قمندانۍ قمندان د تاجکستاني له د تاجکستان له امنیتي ځواکونو د دې نظامي الوتکو او هلیکوپټرو د ساتنې له امله مننه کړې او زیاتوي امریکا به د تاجکستان له حکومت سره له دې الوتکو د کارونې او ترې د ساتنې لپاره غوره لار وټاکي. جنرال کوریلا زیاته کړې دوی هیله من دي چې له دې نظامي الوتکو او هلیکوپټرو یو شمېر یې هم ټولې تاجکستان ته ورکړي. د هغه په خبره د دې کار لپاره کوم ځانګړی مهالویش نشته خو هڅه کوي چې دا کار هر څه زر وشي. د 2020 کال د اګست په 15 د طالبانو لخوا د افغانستان د سقوط سره سم د مخکني جمهوریت نظام یو شمېر پیلوټانو چې امریکا او ځینو نورو هیوادونو کې زده کړې کړې دي نږدې 30 هلیکوپټرې او نظامي الوتکې تاجکستان او ازبکستان ته ولېږدولې. د افغانستان د پخواني هوایي ځواک 615 کارکوونکو پیلوټان په دې الوتکو کې یادو هیوادونو ته پناه یووړه چې وروسته یې ډېر شمېر امریکا ته د تلو په نیت قطر ته ولېږدول شول.